الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال سبحانه وتعالى وإن كنتم جنبا فطهروا فاستحمد لنا ودروت بنبي كريم صلى الله عليه وسلم عندي محترم مخك چکم درسونه ذکر شلو د هغه ته تعلق د عقیدې سره او اوس چکم شروع کیږي د هغه تعلق هغه د طهارت سره چې دا شرط ته د منځ د پاره پاکواله د شرط ته منځ د پاره طهارت څه ته لیکيږي طهارت ته لیکيږي پاکوالتا او دغه پاکواله چې دی پدې باندې مونږ تر رب العالمین د قران کریم نه او بیا د نبی کریم د سنت نه پدې باندې دلائل څنګه دلائل چې پاکواله د واجب دی د فرض دی چې تبزان صفاق پاکي پاکي بزان کراولي او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک مفتاح الصلاة والطهور مخکیات کریمه او بیا حدیث ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د مانزه چا بي چدا د مانزو کوله وال چده د مانزی په تحت چدا هغه پاکواله دي نو کله چې انسان د الله بندگی کوي نو هغه د پاره شرط داده چې هغه با پاکواله حاصله چې هغه کو او د څ چار دام دغه غوسل دی و دا غي بیان بروست رازي نو یاد ساته حکم چې کوم د پاکوالي اغه د مؤمن بنده د پارچې د فرض دی د واجب دی پس باندې دلیل د قران کریم نه او بیا حدیث ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم اوس رازو بیان د دی چې طهارت په دوه قسمه ده پاکوالي په پا دوه قسمه ده یوته ولیکييي مانوي او بلته ولیکي هيسي اس دغه طهارت او پاکوالي چې په دوه قسمه شو چې په ظاهر باندې ښکاری او بل نخکاری اس داغي بیان کو نو طهارت مانوي ست ولیکيي طهارت مانوي مراد د هغه نه اغه د چ انسان خپل ځان د ګناهونه پاکي طهارت مانوي دته ولیکيي چتزان پاکي د هغ غناهونو نو داسار د دا غناهونو پس باندې د پ توبه باندې چکرت غناکه کی غیبت کی که رشوت اخلي کی د سود مامل کی که د خلکو سره ظلم کی د سوم رقصي چدي دي توهارتي مانوي ولکيږي او دي په خپل سره دغه توبه د چې په صدق باندې توبه وباسي او درشان اڑ پاکې د هغه سنه چې ستا پړ کې د شرک او د کفر او د نپاک اغلاماتي نو تطهير القلب من اقدار الشرك والشكي والحسد والحقد درشان دڑ پاکواله پس باندي چې خپل تړه صفا کې دغه د شرک نه د ګندګې د شرک نه چې ستا اڑ پاکوي او پړ کې شو کو نه اچي او در شان د حسب نزان بشکي د تکبر نه د تکبور نه او در شان در خلکو تشغاده جه والا خلقتي دوه دوه خلقتي غړ خلقتي او تاغ دندار خلک او مسکرن پر خو دي دي دا دړ پاکواله پا پکار پا دي خو یا ساتي چی دا تدहीर د قلب د زړه کېږي دا ګرداسنده په اخلاص باندې کېږي او دا په دې باندستا پړ کې چستا لته چې کومه محبت ته خير ورسېږي چې ته د خیر, خیر کارونه کې ستاره په خوشاليږي او په ځان کې توازو او صدقراولې دتي ویلې کېږي توهارتي مانوي اوس به اعظم پاکوالې په پا دوه قسمه دې یو مانوي دی په الحصيده مانوي ديته ولکيږي چې مؤمن بنده خپل ځان صفا کوي د ګناهونو نه او د سار د ګناهونو نه او د غشاندا چې پاکي په سبا انده پاکيږي چې هغه پریک دین ته بابا و باسي رتبه او بو ويستل نو رب العالمین به جکمنه غبیا پاکي او توبه استل دغشان اړه جکمنه د شرک نه د شک نه د تکبر نه د حسد نه د بوغوزنه د نه ځا ساتل د ته ولیکيګه ده ته توهرت معنی ویل کیږي او دم که سم توهرتي حصی ده هر دد چې انسان تخکاری او دغه مثال نو ذکر کیږي ورسره المراد بهه توهرت الخبثه کله چې انسان هغه چې انسان کې کی ورډو کې د اسماتي کډکو د اسماتي کپلو پوسې سوونخلي بس داغه نه ځان پاکواله ده بس چې مونږ او تاسو دا نجاست ښکاری چې هغه مونږ او تاسو ښه ښکاری چې هغه مونږ او تاسو ګندګي ښکاری داغه نه ځان ساتل او داغه مستور ذکر کیږي کی بیا کله چې انسان بس ده دبل باندہ اغه مچاسي کغه بولیو کغه براسوي او درشان يا د نورو سارو آیا ستا کپلوبوسي آیا ستا جکنه بدن پسې نو د دغه پاکواله پس باندې کیږي نو بیا دغه پاکواله جکنه دغه پس باندې په بوسره کیږي مخکه جکمن ویلو چې د انسان پاکواله اغه چی مانوی دی توهارت مانوی چاغه په تو به سر کیږي او دا توهارت چديده د ښکارا نو دا د دې توهارت په کومه راځي په بو سر راځي تکون بی ذات نجاسات بالماء طهور من لباس المصلي وبدنه ومكان صلاته کله چی انسان مسکی دا په کوله په سباند راځي کپڑا وجکونه په باندي صفاکه ځې با صفا کې خپل بدن با صفا کې او دغه شان چې د کوم سیس نجاست اغه پليتي چا غو بوبا نزالکی په غو مزالکه مې ته هرڅ چدي دنا پاکاینا اغه په دریو سيزون سره رازي یو په بوسره دویم دا چې کله انسان په د 10 چردام سره د پاکواله رازي او د 10 چردام سره تو طهروت الحدس چکیږي چکلا انسان ته هغه چې پاغي باندې د 10 ماتيږي یا پاغي باندې غسل نو دا په څه باندې صفا کويږي رومنه داده چې او د 10 چردام باندې کله چې سړی نه او د چرډام کې نو یو خدا چې هغه اوس مات شي او هغه تپاتې زمو د اوس مات شي ودی او دوم دا چې په غسل باندې کړ چې انسان د دې واجب د غسل وګرزي د جنابت ده غسل کول خو کچرته بنې نبي پاکه استاپته مم ماند رازي او کته ته چرته ضرورت غسل راغلي او بنې نو تی بیا چې کوم دا شنتم موند نه خپل پاکو لپاره وسته لشي نو ته پاکو لپاره په دریو سيزون سره او د څاردام سره په غسل سره او په تیموم سره کله چې وبني نو استاده پاراج کم دي او د څاردام چکین غستا د پار تیموم دي کله چې غسل کې وبني استاده پار تیموم دي نو په دې باندې ازاله کوم نه هغه کیږي بله رونو اہم مسالہ دا, دا چې زنګ استاد سو په معاشره کې خالي د روټه ادا په جانی د خوراک ادا په جانی د ناشته او د پاست ادا په جانی جمعہ ته لو ادا په جانی د مور لپاره په جانی خو لیکین داس او سز د چاغې تاړو د چا خیل نشتا چې د دې مل ساده دی ای په دې کې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم طریقه شته ای په دې باندې رب العالمین راضی کیږي ای په دې باندې انسان ته جرم لاوي ول نه به نه ملويږي چاغې ته ولې کی قضاء الحاجات و ادا بها دیتوله کیږي چې قضاء الحاجت دا د سماتی آداب پکار دي چې مونږ ته کومه طریقه باندې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د دیغه ادا کول چې هغه مونږ په کومه طریقه باندې هغه قزای حاجت کو اغه طریقې به نشاله موږ راوندرس کې بیان کو رب العالمین دې منګه عطا است د الله په کتاب باندې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې علم امام کو توفیق را کی او اخر داوانا الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته